بسم اللہ الرحمن الرحیم ټول قوم ته میسج او پیغام ورکوم، درخواست کوم چې سبا د ډاکټر صاحب په چهره کې یو پروګرام دی، د هغه خپل پروګرام دی، سبا کې یو بله خبره تاسو ته یو درخواست کوم چې د چا سره کټ کاړی دی اج پارې پالټۍ کې دی، دا ورته نه یم چې ډاکټر صاحب له راشي ووټ ورکوي د هغه پالټۍ ته واوړئ، خو په خپل ضرورت باندې زه ټولو ته خواست کوم چې راشئ او زه پکې دغه خبره پیش کوم په جلسه کې، ڈاکٹر صاحب د دې خبرو نه هم خبر شي، وزیر اعلی صاحب هم خبر شي، کېدای شي هغه پکې څوک نمائندگان یا صحیح چې هغه خبر شي او عمران خان دې خبر شي. مهرباني وکړئ ټولو ته درخواست ده چې سبا په 11 بجې ته ډاکټر صاحب په دیره کې حاضر وکړي او په دغه خبرو باندې څه خبرې وکړم، او لکه تاسو په ګڼ تعداد راشئ ډېره زیاته مهرباني. سبا 17 تاریخ باندې په 11 بجې.